او نبی علیہ السلام د اهل بیت سره د محبت متعلق لوی فضائل ذکر کړي. یو ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم روته وی فرمایل من مات على حب آل محمد صلی الله علیه وسلم مات شهیدا. کم سړی چې په داسې حالت کې وفات شو چې د هغه په زړه کې د نبی علیہ السلام د اهل بیت سره محبت نو دغه سړی په درجه د شهادت کې مړ شو. یعنی د اهل بیت سره محبت رب العالمین انسان ته د شهید برابر ثواب ورکوي. د نبی علیہ السلام د اهل بیت سره محبت. نبی علیہ السلام بل حدیث ذکر کړ من مات على حب آل محمد صلی الله علیه وسلم مات مغفورا له. کم سړی چې په داسې حالت کې وفات شو چې د هغه په زړه کې د اهل بیت سره محبت و، الله پاک به د دې سړي بخښنه کوي. نو لومړی د اهل بیت سره محبت دا د انسان ته د شهادت د مرګ درجه ورکوي چې کله دې په عام مرګ وفات شي. او دویم د اهل بیت سره محبت دا د انسان ګناهونه معاف کوي. په زړه کې د اهل بیت سره محبت وساتې، څومره ګناهونه چې ستا نه شوي دي الله پاک به هغه ګناهونه ستا معاف کړي. بیا نبی علیہ السلام وفرمایل من مات على حب آل محمد صلی الله علیه وسلم مؤمنا مستكمل الایمان. کم سړی چې په داسې حالت کې مړ شو چې د هغه په زړه کې د اهل بیت سره محبت و، نو دی چې وفات شو دی په کامل ایمان باندې وفات شو، دی کامل مسلمان وفات شو. دی چې وفات کېږي د ده ایمان به کامل وي. معلومیږي دا چې د اهل بیت سره محبت باندې د انسان ایمان هم مکمل کېږي. او چې کوم سړی ورسره محبت نه ساتي نو د دې انسان ایمان هم نامکمل دی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې متعلق ډېر زیات احادیث دي. کوم سړی چې د نبی علیہ السلام د آل سره او د هغه د بچو سره محبت ساتي، نبی علیہ السلام فرمایي دې ته د جنت بشارت او زیری ورکوي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې ډېر احادیث دي چې په هغې کې د اهل بیتو سره د محبت تذکره او د هغې فضیلت بیان شوي دي.